رضا پر بندگی وګټا او خپل رضا دي د الله رضا کې ولټوا د تخت او تاج نه د سرو خورو بادشاہي وګټا او چې چا سره زاروي بیا تا بیت مزه چې د چا سره زاروي نو بیا کا بیت مزه د انسان زړه کې خوشاله دانه کې وګټا او که په امت کې ځان شماري خالد نو بیا د مدینه د جانان پټ غلامي وګټا وی معافی د خپل گناهونو په جڑا غواړم او خالقا معاف مې کړې پسې تک ستا رضا غواړم دا زمانه ما ستا د حکم بغاوت کړې دې ریا نه ډک مې سنیم ګړې عبادت کړې دې توبه ما د نیکانو صالحانو نه نفرت کړې دې د دین په نوم مې د دروغ سیاست کړې دې اوس مې توبه در ربا د بخښنه پرښتیا غواړم او خالقا معاف مې کړې پسې تک ستا رضا غواړم دا په فرقو کې تقسیم شوی مسلمان یو کړی خدای په خپل رحم زمن غالمان یو کړی دا چې په دین د سره تیر دی ټول افغان یو کړی د دین خدمت له د وطن ټول لیډران یو کړی او صادر په هر پښتني پیغلې خور زه د حیا غواړم او خالقه معاف مې کړې په څه تک ستا رضا غواړم خالقه معاف مې کړې په څه تک ستا رضا غواړم دوستانو ټول عمر ګانا بجانا څومره چې بے حرمتي وه هغه مونږ وکړه مونږ کړه مونږ کړه خټي روپی سیم وګټلې مونږه وتا چې پیسو پیسو منډه وکړه انا سارو پیسو پیسو څنګه ګټو پیسو څنګه ګټو ګورته به څنګه وروړو خدای ای رسول ای هر څه ای دی هر څه مونږ نه ای دی تاسو یې کینو کې هر څه مونږ نه ای یو شپه مې په څوک نه کړې په کوټه خپل کوټه یو شپه مې په څوک چې کله بوډه شم کنه تاسو خو په تیوي زکات نه کړ خو چې کله بوډه شم قسم مې دې په ذات په خدای په دې جماعت ولاړ دا الله په کور کې ولاړ کړ یو شپه مې خو کړې ما یې خو ما اسکرین سکرین خبرې ویلې دي یو شپه مې خوب نه دی کړی هر شپه بچو سترګې به مې پټېږي خبو یارې د مور په خوب کې به کېناستم مې مور مور ته به مې خپلول مې مور ډېر زیات لېږم چا به راته ویل یاره تعویز به چا به څه چلې ډېر زیات به هغه انتهایي به هغه دا خو دې د دې علما کرامو د دې د دې تبلیغیانو دی الله الله دا جولای د خوشالو نه ډکې الله دې د دوو بچو نه دومره ژوندونه او صحتونه ورکړي ډېر زیات چې دوی زموږ په دې په دې زمون په دې مسئله کې دا تبلیغ پیلاو کو راغل مهنت یو کوم باندې موږ خپل لاس سره کوو دا دې ما نه بښ پی کړی ما دې ځکه دا څه دی او ما په هر څه کې دا خواته ما هر څه کې دا خواته چې او ان شاء الله ان شاء الله اوس مينت د سلور میاشتې د خیره ان شاء الله سلور میاشتې ته وځم او خو په نیت مې کړی دې زموږ وایم تاسو کې